ژوند او زده کړه. دا بادي غږ خبرونه در نورید نکو. السلام علیکم. په میلمستیاو کې څومره مصرف کوئ؟ مور می خپه شو را چې ولې پیسې نه لري زلار چې قرض وکړي او چانه موږ باید سمې میمانی وکړو. په میلمستیا کې ډیر مصرف د کومو ستونزو سبب کیږي؟ د دوه مشکلاتو علتونه او حل لارې څه دي؟ دا پوښتنې به د بادي غږ پروانه کې ځواب شي. انسان اجتماعي مخلوق دی، له دوستانو ملګرو او خپلوانو سره راشه درشه لري او کله کله د یو بل کورونو ته ورځي او میلمستیاوې سره کوي. دا ډول میلمستیاوې د دوی ملګرتوب او خپلوي لا ټینګوي. خو ځینې کسان سره له دې چې د کور اقتصادي وضعیت عمره ښه نه وي، په میلمستیا کې ډیر مصارف کوي او څو رنګه خواړه تیاروي. دا ډول لګښت ډیر وخت د ګڼو ستونزو سبب کیدای شي. مونږ نوی ګانه ته میمانی کوله، پلار ته مې لیست ورکړو چې دغه راوړه، غوښه راوړه، کباب باید پوخ کړو، ډول ډول خواړه باید پخه کړو. بیا مې پلار وویلې چې ما سره دومره پیسې نشته، زه دومره مصرف نشم کولی. مور مې خپه شوله چې ته ولې پیسې نه لرې، زه لاړ شه قرض وکړه د یو چانه، موږ باید سمې میمانی وکړو. همدې میمانۍ په سر موږ ډېر قرضداره هم شو. مور مې هم خپه شوه، پلار مې هم خپه شو. داسې هم کېږي چې مو میاشت کې مثلا په اول د میاشت کې میمانی وکړو، تر اخر د میاشتې مو در پیسې نه لرو چې نور مصرف هم پوره کړو. کله په نیمه میاشت کې چې مو کور کې یو مریض پیدا شي، مو در هم نشو کولی چې هغه مریض مو شفخانې ته بوزو. مو د کوڅې خلک چې دي دغه چیشي ټول ټولېږي چې مثلا هر څوک به میمانی کې او ټول نران به ورسي. موږ هم داسې یوه ورځ میمانی وه، د کوڅې خلک راغلل، داسې ښه میمانی هم ورته ونیوله. په مو میمانی کې د مو د پلان مش ټول خلاص شو، دا میمانی خلاصه شوه، ایدم خلاص شو. لږ وخت پاتې واستي میاش اخر کېدله چې امام مور سره سخته مریضه شوله، پیسې نه وي چې هغه ډاکټر ته بوزه او د هغو تداوي وکړو. چرګ مو پخ کړی و، قابلي پاله و، فرینی وه، رنګ رنګ میوې و، سترخوان و، پیپسي و، کباب و، کوفته وه، دو پیازه وه. 15,000 افغانۍ راغله. بله معلم یمه 9,600 روپۍ راکړې لیسانس یمه. اوس دغه 15,000 روپۍ زما د یو نیم میاشتې معاش دغه مصارف وسو. 15,000 مونږ سره نختې و، 10,000 افغانۍ مو قرض سودا راوړو. هغو کورنیو چې په میلمستیاوو کې ډېر مصرف کړی و له بېلابېلو ستونزو سره مخ شوي وو. دوی په هره مهمانۍ کې ډېر لګښت کړی و. که به یې د میاشتې په سر کې کومه میلمستیا نیولې وه، د یوې میاشتې کابو ټول معاش یې په میلمستیا کې مصرف کړی و او د میاشتې تر اخره یې د کور نورو ضروریاتو ته پیسې نه درلودې او پورې اخیستی و. په ځینو کورنو کې ان خبره تر جنګ او جنجال هم رسېدلې وه او د کورنۍ د غړو مناسبات سره خراب شوي وو. خو ولې ځینې کسان ډېر مصارف کوي؟ کله چې موږ یوه بلې میمانۍ ته تللي وو، ډېر شیان یې پخ کړي وو. بیا مور مې پلار ته وویل چې موږ هم باید ډېر شیان پخو، که چاته کم رانه شو د هغه نه موږ باید ډېر شیان پخو. موږ چې په میلمستیا کې ډېر مصرف کړو، دې لپاره هم کولی چې ودرې د یار دوست راځي یا خپل خپلوان راځي، هغو ته کم رانه شو. او بل دا چې هغوی داسې فکر وکړي چې والا دوی خو ښه سلیقه لري یا ښه خلک دي، داسې خواړه پخوای شي، نو هغه د ښځو یو څه هنر هم پکې ښکارېده. په هغې کې دې له خاطره به موږ به ډېر شیان پخول او هغوی ته به مخکې کېښودل. مله خود دو ریواج دی او یا فلان کې دومره مصرف کړی ولا چې زیو دینه د جاتونه کوم، دا خو مشکل دی. بازار ته لاړ چې مغه ته یو 1000 روپۍ مصرف کم، یو ما یو بل انډیوال ته چې زور شم مغه 2000 روپۍ وکی او بل 3000 روپۍ وکی. بعضی سیالی شریکی بعضی بنران چې دی بیتای غیرت کوي چې حالا نور خو میمانی وکړه، زین باید هغه پورته وکړه، مخپل آیات په نظر کې نه نیسي. درنو ورینکو، تاسو یا باندې غږ خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیم او سکه جوړیږي. که زموږ د ښوونیزو خبرونو په اړه نظر یا وړاندیز لرئ، د تلیفون په دې شمیره زموږ له همکارانو سره شریک کړئ: 0-2-5-0-1. د دې اونۍ د باندې غږ خبرونه په دې اړه ده چې په میلمستیاوو کې څنګه مصارف کم کړو. ځینې کسان د میلمنو لپاره تر اندازې ډېر مصارف کوي چې وروسته له ګڼو اقتصادي او کورنیو ستونزو سره مخامخ کیږي، خو حل لارې کومې دي؟ همدا پوښتنه مو په فیسبوک کې هم وړاندې کړه. سمې الله راته لیکلی چې د ته خپله هغه میلمستیا خوند نه ورکوي چې ډېر مصارف ورته شوي وي، ځکه دای ځان بوج ګڼي او دا ډول میلمستیا نه خوښوي. بله خبره دا ده چې که په میلمستیا کې ډېر مصرف وکړو، نو بل ځل به میلمه ته ورخطا یو او آخر به هیڅ میلمه ونه لرو.
په دې اړه زموږ همکاري سمیره حلمزی هم له څو کسانو سره خبرې کړې. تفریحي پارک ته راغلی یم او دلته ځینې خلک وینم، غواړم چې زه هم دوی ته ورشم تر څو له نږدې نه د دوی سره خبرې وکړم. دلته د ما سره یو کس ولاړ دی، تاسو کېدای شي خپل ځان مختار وپېژنئ او دا راته ووایه چې د کوم ولایت یې. زه خو د پکتیا یم، د سیدکرم ولسوالۍ یم. قیامت خان، معمولا تاسو په کور کې څه ډول رسم رواج لرئ؟ آیا ډېرې مېلمستیاوې کوئ، کمې کوئ؟ څرنګه د مېلمستیاوو په اړه باندې لږ راته ووایه. خامخا کېږي، رواجونه رقم رقم دي، رقم رقم خلکو سره مخېږي، دوستي دي. چا سره رواج یو رقم به کوي، چا سره به بل رقم کوي. کنه یو خلکو ته موږ مړیګانې کوو. څومره مصرف کوئ معمولا تاسو کله مېلمستیا نیسئ؟ دغه مصرف هم تر کومه حده پورې وي؟ مخکې خو مصرفونه ده چې کول چې دغه څه سبزیانې وي، مېوې وي، د هر څه کول. اوس چې دا رواج ده، چې داسې اوس دغه وس نه لرو. پنځه نفره به چې راتله، د لسو نفرو خوراک به موږ جوړو. کنه ځینې به چې خلکو وخوړل، نور مقصد پالتو تویدل. کنه دغه ته خوار سړی اوس سوچ کوي. د خپل مېرمنو ته موږ دا خبره کړې چې مقصد کار ځوان نسته، باید دومره خوراک به تیاروي که لس نفر راځي د لسو به وي، که پنځه راځي د پنځو سي، دومره بې اسرافي ونه شي. دوا راځي، بیمار راځي، ښه راځي، بد راځي، مېلمانې وشي، کې مریض هم کې وزر شي، نورې ښې بد هم کې وشي. باید چې تاسو موږ سره لږ په د کور کې همکاري وکړي. دغه لوجنه کم څه کنه دغه وخت نه چې تاسو میمانیانو کې مصارف کم کړی دي، تاسو کور ته اقتصاد ته څه ګټه راوسولې ده؟ ګټه خو دې چې رسولې ده چې مقصد کور کې بچت جوړیږي. غټه ګټه موږ ته دغه داسې قرضداري سوي نه یو. د میاشتې اخیره پورې د خپل معاش باندې گزاره کولای شو. ضرورتونه حل کیږي. کله چې تاسو خپل ځان ماته راوپېژنئ، دا راته ووایئ چې د کوم ځای اوسېدونکی یې. زه عبیدالله د میدان وردګ ولایت سید آباد ولسوالۍ اوسېدونکی یم. کورونه مو هلمند کې دي. دا د تاسو په کلي کور کې په بانډو کې. تاسو په خپل منځو کې داسې مېلمستیاوې لرئ که نه لرئ؟ ولې نه، ولې نه، دا خو زموږ د پلار د نیکه نه همدغه دود دستور راپاته دی. بیا ځوانان موږ خپلو منځو کې، کور کې، کلي کې یو ځای کې سره ټول شو، بیا داسې پروګرام جوړوو چې مثال بیګا ته ستاسو په ځای مېلمانه یو، ډوډۍ هم خورو، مجلس هم کوو، کیسې هم کوو. همداسې مسلسل نن زه مېلمستیا کوم، بله ورځې بل ځوان کوي، بله ورځې بل ځوان کوي. همدغسې اکثره وختونه موږ خپله دغه خبره سره کړې ده چې مصارف ډېر نه کوو. د مېلمستیا او مصارف څنګه راکم کړي دي او څنګه تر اوسه پورې په دې برخه کې کړي؟ د وسې مطابق څه چې تیار یو هماغه صحیح دي. کوشش کوو چې داسې وطني شی وي، مقصد یا داسې مطلق مطرح نه دی چې اتمی به زیات مصارف کوو. نه، هغه خبره نه ده. صرف زموږ مطلب کېناستل، منجلس، روابط خپلو ملګرو، خپلو دوستانو تر مابند، زموږ مطلب دغه دی. نور مصارف او دا شیان زموږ مطلب نه دی. موږ نه غواړو چې ډېر مصارف وکړو. یو ځل دغسې ملګري مېلمانه وو، زه د یو ځای نه راغلی وم. بیا دوی خوشحاله و، ما ورته سبا ته د ما مېلمانه یې. نو بیا مصارف مې لږ زیات کړي. بیا دغو ملګرو ما ته وویل، وروره ته غواړي چې دا مېلمانه ختمې کړي که څنګه؟ ما ورته وویل چې نه، ولې خدای دې نه کړي، زه خو مېلمانه نه ختموم. ویل نو ته چې دومره مصارف کوې، موږ خو دومره مصارف ټول نه شو کولای. بیا ما د ځان سره فیصله وکړه چې رښتیا هم دا خبره صحیح ده، باید زیات مصارف نه شي. ما وویل چې نه، نه، سره کوم چې تاسو خوښه ده هماغه صحیح دي. شل مصرفوي، لس مصرف که، دوه ورځې وکړه. نو کوشش کوو چې د جمعې جمعې په شپه موږ مېلمانه ونیسو. کې داشته د نوم راته وایې؟ زما نوم زاهده جان. کوم ځای اوسېدونکی یې؟ قره‌باغ کې ژوند کوم. دا راته وایي چې قره‌باغ کې څنګه تاسو خپلو منځونو کې دوستان مېهمانیانې کمې کوئ که زیاتې؟ قره‌باغ خلکو د مشرانو ډېر زیات دی، که همدغه مېهمانیانې هر وخت هم زیات مصارفونه ډېر وي. او شکر فضل د خدای کم شوي دي. مخکې به تاسو څو شیان پخول هر مېهمانې؟ یعنی هر قسم شیان، څو رقم غوښه به وی، یوازې نو نرګس کبابونه بلایده وي، کوفتې بلایده وي، د پسو غوښه بلایده، دیګي کبابونه به هم کولې. دا شیان زښته زیات وي. اوس هم مونږ خپله کم کړي دي. دغه مصارف تاسو څنګه راکم کړي؟ څه مو کړي دي؟ مخکې هم ډېر مصرف کوو چې نیمایي میاشتې ته رسېدل اوس موږ خرج د کور خلاصېدل، ایرانه پاتې کېدلو، د اولادو فیس و دې شیانو ته خپل. ما مې خپل خاوند پوه کړو په خبر باندې چې دغه شیان ښه نه دی چې ویکو. دوستي په دې نه ده چې موږ غوښه وو، ډوډۍ فریمانه وکړو، هله چې نوم خپلو باسو، کالي ورکړو، ټیکری ورکړو، دا شیان دغې باندې نه ده. دوستي په محبت، په خلاص تندي، نان پیاز او پیشانی واست. همدغه نه مصرفونه خپل پیمانی کوو چې موږ د پو نه پاتې نه شو. قرضداره نه یاسو، پریشانه نه یاسو. شکر د الله سم چاته وګد نه دی. خپل هماغه جوړي و ناجوړي و ښه و بد ته خپل رسیدګي کولی شو. په کابل کې د استاد رباني پوهنتون د شریعتو د پوهنځي استاد سید محمد هاشم امین وایي چې الله تعالی په قرآن کریم کې ویلي، وخورئ وڅښئ خو اسراف مه کوئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. الله تعالی سوره اعراف فرمایي، وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين. تاسو وخوري او وسکي خو اسراف مکوي. یعنی انسان باید معتدل ژوند ولري. الله جل جلاله په ډیرو آیتونو کې اسراف نه منع کړی دی. الله جل فرمایي
کذالک زوین للمسرفین ما کانوا یعملون اسراف کون کو ته دی غو عمل خیسته شوی د شیطانانو د خوانه ځکه لجل فرمی چې ان المبذرین کانوا اخوان شیاطین ورته ویل شوی دی ولا تطیعوا امر المسرفین امدارنګ د اسراف کون کو خبره وای ممنای امر یې موړی چې تاسو ته اسراف تراکش کی یعنی په ټولو مواردو کې الله جل جهو اسراف منع کړی دی هغه ک د مال په برخه کې دی او غیر د مال نه امدارنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم هم په دې باندې حکم کړی دی څوک چې غواړي چې د هغه ژوند یعنی اقتصادي ژوند ولري او معتدل ژوند ولري هغه باید اسراف نه تنگ دستی نه سرغړونه وکړي الله سوخلی څو نو خوراکونه خوړه په یو د سرخن باندې تیارول په مختلفو مواردو کې په مختلف محفلونو کې دا په خپل اسراف دی چې دا اسلام منع کړی دی ملمسیا خدودای په خپلوانو ملګرو کې مینه او ګرانښت زیاتوي خو که ډېر مصرف وکړو ګڼې ستونزې پیدا کولی شي یو خو به مو دوهم ځل ملمسیا ته زړه ښه نه شي بل به قرضداره یا پوروړی شو او بله دا چې ډېر مصرف په کور کې هم ګڼې ستونزې راته پیدا کړي له همدې سببه ځینې خلک ډېر مصرف نه کوي دوی وایي چې که وغواړو ډېر مېلمانه ولرو نو مصرف باید کم کړو ځکه په کم مصرف مو هر وخت بس بار وي او له میلمنو نه ستړی کیږو نه راباندې بار وي او نه هم د میلمنو په راتګ خفه کیږو ځینې نور بیا د خپلو کورنیو غړو ته قناعت ورکوي چې د خپل وخت سره یو څه تیار کړي یو شمېر نورو ملګرو بیا له اوله سره ویلي وي چې که غواړو ډېر سره کینو خبرې وکړو او ساعت مو تیر شي نو په میلمستیاوو کې به ډېر لګښت نه کوو دیني عالمان هم وایي چې په میلمستیاوو کې ډېر لګښت او ډېر خواړه پخول په اسراف کې راځي او اسراف په دین کې منع شوی دی درنو اوریدونکو دا به دغه د خبرونه زموږ همکاري سمیرا حلمزید افغانستان په تعلیم او سکه جوړه کړې و چې مانسر احمد احمدی درته وړاندې کړه دا او زموږ نورې ټولو خونې خبرونه په انټرنیټ کې هم شته د پانی پته ده تجلا ټکای اف